د کراچی پونتون د ځانمرګي برید وروسته یو ځل بیا د بلوڅو زده کوونکو په بې درکه کېدو کې اضافه لیدل سوې ده چې بلوڅ محصلین یې له سخت تشویش سره مخامخ کړي دي. دا رقم ناروا سلوک د طلبا سره غیر آئینی او غیر اخلاقی اور ماروای عدالت سلوک د مشرۍ برداشت کتن نه کو دا ډیر غلط عمل دی. لاپتا کې تنگ دا دا غوا کې دنګ هو کستا دا علاوه دا دماکی دی ټارګټ کلینګ وغیرہ دی مشګر دا خپل ځان ته سیف نه فیل کو. د کراچی پونتون لزان مرګ برید ورسته چې کوم زده کوونکې پورته کړی وو په هغه کې بے بګر بلوڅ هم شامل دی چې له څوارلس ورځو وروسته تیره ورځ و خپل وکیل حیدر بټ ته په لاس ورکول سو. بے بګر د ضلع کیچ اوسیدونکی د اسلام آباد نمل پونتون د وم سمیسټر زده کوونکی دی. د اپریل پر 20مه باندې د پنجاب پونتون له اسټل څخه نیول سوی و. د لاهور وایي کوټ ته درخواست هم ورکړل سوی و. د پنجاب پونتون و مخې ته بلوڅ زده کوونکو احتجاجي پرلت هم کړی و. بلوڅ د کوونکي د خلکو د بې درکه کېدو تور پر استخباراتي ادارو باندې لګوي خو بیا هم حکومت دغه تورونه ردوي او وایي چې ځینې خلک ریاستي ادارې بدنامه کول غواړي. د پلټونو لپاره ډیر کم خلک یوسو چې بیا بېرته راخوشي کړل سي. حکومت دا دریز هم لري چې په بلوچستان کې د خرابې ترینګلې وضع د بارنۍ هیوادو لاسوهنه ده. د دوی له خولې چې دا د بلوڅانو او د پاکستان ترمنځ توپیر پیدا کول دي. خو بلوڅ د کوونکي ویي چې د دوی تعلیم اوس ډیر اغیزمن سوی دی. پنجاب کې بلوڅ سټوډنټ دي هلته ډیر ډسټرب دي ډیر هراس دي. یو سړی دغه کار کوي اگر ریاست وای د دهشتګردي دي نه تو ټول بلوچان ته صدې پاره هراس کوي. هر پنجاب کې چیکینګ هغه اوسو هراس کوي. بلوچستان اعلی وزیر میر عبدالقدوس بزنجو هم د کراچی د ځانمرګ برید غندنه کړې وه. د ده په خبره چې له مرور بلوچستان سره د خبرو اترو لپاره زموږ دروازې خلاصې دي. د بلوچستان اعلی وزیر دا خبره هم کړې ده چې د اطلسم عیني ترمیم د ان اف سی ایوارډ او د پرمختیا د پروژو وروسته په بلوچستان کې اوس ډیر بدلون رامنځته سوی دی. د ده له خولې چې د تراګرۍ څخه تر ټولو زیات زیان و بلوڅو ته رسېدلی دی چې د تعلیم د څانګې په شمول په نورو یو شمېر څانګو کې شاته پاته سوي دي. د کال لپاره چې دا مطلب لاپته کېږي د دې مسله خو دغه ده چې د دې کیریئر خراب شو. د دې یو دوره د ټورچر کې بیا کم ډیپریشن سره خلاص شي چې سبق وایي سټوډنټ ډیسپیرنس د یو د مطلب یو انلیګل کار دی. په روان کال کې نه یوازې بې بګر بلکې تر دې له مخکې درې زده کوونکي هم د پنجګور شابیګ او دغه ډول د قید اعظم پوهنتون حافظ بلوڅ هم راخوشي کړل سوي دي. د اپریل پر 16مه باندې په کراچی پوهنتون کې ځانمرګ برید سوی و. د درې چینایي استادانو په شمول څلور تنه وژل سوي وو او څلور بیا ټپیان وو. د پیښې مسؤلیت بلوڅ لیبریشن آرمی په سر اخیستی وو او ویلي وو چې یوې ښځې شاري بلوڅ دغه برید ترسره کړی دی. زده کوونکي وایي چې له بېبرګ بلوڅ څخه هم د بیلې په باب باندې پوښتنې سوي دي. حامد سمسور، وی وی ډیوا، کوټه.